Assalamu alaikum. Welcome to the new class. First of all, I hope that all of you will be fine. Today, our topic is about short sentences in Pashto. نن زموږ ټاپک دی د شارټ سنټنسز حواله سره شارټ سنټنس چې دی په ډیلی لایف کې ډیر زیاتې مهمې دي اکثر چې موږ پوښتنه کوو نو په د یو سنټنسز په حواله سره د جملې په حواله سره به یې کوو په انګلیش کې نو راځئ زموږ سره فرست سنټنس دی ویر از یور هاوس ستا کور چرته دی اکثر موږ پوښتنه کوو چې آیا ستاسو کور چرته دی موږ ته وایي چې زموږ کور د روډ نه اخوا دی next what do you think of yourself ته ځان ته څه وایې اکثر موږ وایو چې ته ځان ته څه وایې next don't trust him په هغه یقین مه کوه اکثر موږ وایو چې آیا هغه ډېر ښه سړی دی هغه ډېر ښه انسان دی نو موږ وایو چې په هغه باندې یقین مه کوه he is robber he is not confidence next can I tell you something آیا زه تا ته څه ویلی شم موږ اکثر فرینډ سره ناست یو موږ ورته وایو چې آیا زه تا ته څه ویلی شم yes why not next meet me here ما سره دلته میلاو شه اکثر موږ وایو چې آیا دلته میلاو شه یا هلته به میلاو شه نو موږ ورته وایو چې ما سره دلته میلاو شه next I'm telling you I'm telling you the truth زه تا ته رښتیا وایم اکثر موږ وایو چې آیا داسې وشول نو موږ وایو چې آیا ته دروغ وایې زه ورته وایم چې آیا زه رښتیا وایم next write in اردو کې لیکل کوه موږ اکثر وایو چې آیا چیټینګ کوه نو په اردو کې لیکل کوه پښتو کې لیکل کوه انګلش کې لیکل کوه دا سنټنس موږ یوز کوو next why don't you eat something ته ولې څه نه خورې موږ اکثر زموږ سره میلمه راشي فرینډ راشي نو موږ ورته دا سنټنس یوز کوو پښتو کې چې ته ولې څه نه خورې I feel shy next come your hair ویښتان دې ږمنځ کا اکثر دا سنټنس موږ هله یوز کوو چې موږ چېرته زموږ خپل ویښتان ووینځو موږ وایو چې آیا ویښتان دې ږمنځ کا next why do you blush so much دومره ولې شرمېږې اکثر مخکې سنټنس مونږ وویلو د خوراک حوالې سره دا سنټنس هم ورته مونږ یوز کولی شو چې why do you blush so much دومره ولې شرمېږې next try to understand ځان پوه کا اکثر مونږ چېرته لاړ شو نو مونږ سنسټیټیوټ ته لاړ شو څه کلاس کې مونږ ناست یو نو مونږ ورته وایو چې ځان پوه کا next don't worry فکر مه کوه اکثر چې څه ایشو راشي څه خفګان راشي نو موږ ورته دا سنټنس یوز کوو پښتو کې چې فکر مه کوه نو په انګلیش کې څه داسې وي چې don't worry everything will be solved next take rest آرام وکړه اکثر دا سنټنس موږ هله یوز کوو چې چېرته موږ بیمار ته لاړ شو موږ ورته وایو چې آرام وکړه you will be recover soon you will be fine soon ته به انشاءالله زه ښه شې just need rest next can you come here آیا ته دلته راتلی شي مونږ چاته وایو چې آیا ته دلته راتلی شي دا سنټنس مونږ یوز کوو چې آیا ته دلته راتلی شي زما سره میلاو شه next take rest آرام وکړه don't utter a single word یو خبره هم ونه کې مونږ اکثر غوسه کې وو جګړه کې وو مونږ ورته وایو چې یوه خبره هم ونه کې keep silent خاموشه نو دا سنټنس موږ یوز کولی شو don't utter a single word next let's go out راځه چې بهر ځو موږ اکثر وایو چې چرته کمره کې ناست وو چرته کور کې ناست وو موږ وایو چې راځه چې بهر ځو دا سنټنس موږ یوز کوو next I'm learning English زه انګلیش زده کوم
زه انګلیسي زده کوم. دا کوېسچن موږ یوز کوو چې آیا چا سره میلاو شو چې آیا ستا څو بچي دي ستا څو نه دي نو موږ وایو چې how many children do you have ستا څو بچي دي. I have 3 children. answer دی چې I have 3 children زما 3 بچي دي. next دلته اوس د نیوز حوالې سره خبره کیږي چې I love to watch news. خبرونه کتل زما خوښ دي. اکثر موږ وایو چې آیا ټي وي ته یو کس ناست وي هغه نیوز لګولی وي نو موږ ورته هغه وایو چې آیا زما خبرونه کتل زما ډېر خوښ دي. next wait for me ما پورې انتظار وکړه. بل wait for him هغې پورې انتظار وکړه. موږ وایو چې علي پورې انتظار وکړه آصف پورې انتظار وکړه هغه راځي. دا سنټینس موږ یوز کوو. دا ډېرې مهمې شارټ جملې او وړې جملې ډېرې زیاتې یوز کېږي په ډیلی لایف کې او که چاته څه قسمه کوېسچن وي نو تاسو موږ کولی شئ او که ویډیو مو خوښه شوې وي نو که ویډیو مو خوښه شوې وي نو زموږ چینل در سره لایک کړئ سبسکرایب کړئ زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او که چاته څه قسمه کوېسچن وي تاسو موږ کولی شئ د کمنټ په تھرو د ایمیل په تھرو. تھینکس فار واچینګ.